أو تبوطنو ده ماري سكريني نو أكذا وهي منو ده بسترايشام يو خبره بوكم أغشى أواز جوت بي كخبره وكي نو هما فانيمنتا بيو سكرت بانجرسي تا ده تاني خبري ده تاسين خبري ده دالت خبري كي هما سيم بسو سمي جا بان يو بوليكيشن دي بوست بو مي وكي نو هغا مال ترسي دلي نو سال دو بخيات بانون بسو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوتم وخطي تواز رجي سلام تم واسي رانا غي السلام عليكم ورحمة الله أنا دير تقلي ما شاء الله دس جن اولان دي شیرو فاونڈیشن حمزا بي دي زمان شکریه اکوم دار دو وین ایبن تي او نمي والا شیرو خود دي اخو کار دو دا سن لائف گئی چکه لسن لایت راخاره شي او د پرې دنیا باندې کې مهري قیمتي قیمتي خلګي اگر اخاره کې نو د زړه نه حمزه بلتا او د دو شیډو فاونډیشن ته شکریا ما د کومه خوشاله مو شما ماشالله ډیر قدر من مشران ناستي شاعران ناستي ادیبان ناستي او په دې ایونت کې مونږ تکم لوکل هیرو سګم دي هغه مونږ راخاره شو سه ماشومې ذکر وشو
دا توقل وعيشة بلا ما شمه وفين دينكي جادة ديرون نو دا لوكال هيروز او ها قومون التاريخي كي نمجي خبال لوكال هيروز لا ازاد ورده نو دا شيرو فاونديشن دا زرون شكريا دا كون دو دري خبري بسر شريكون زون بسر خبري مشاران ناس دير بوي ولا خلق ناسي خو منگا دون چی دکتا ناسیو اللہ تلا چالا لگ نمور کرده لگی ولا فیم مور کرده لگ دیر خلقا خو پیجنی نو دادا اللہ تلا تربا احسان هم دی خدا یو نوی امتحان هم دی دا سی ندا کما پا سوشل میڈیا باندی بار تیر لگ کسان پیجنی او چرد زمان سیل پی زباسی او تاہر لالا راگی دا شی خودی پا یو جور بان سیرا خو سنگ چی اللہ تلا دا اولاد پختن گئی سنگ دولت پختن گئی پا خیرت بھی چولات می در کرو دا غیتر کس گری دولت می در کرو سنگ استعمال کرو نو سنگ چیز اپنی در تماشا لدا ویل نوم کسان ناستی دچا چی فالوورز جو دی دچا چی پا ماشرک لنگ نوم دی دا زمون دو گوبا دی دیر غد زمواری دا زمواری دا چی دی دی با هم زمون پختن کی ہی چی تا تا ما پہچان در کرو دو سو کسانو کی خلق تو بی نظر تا سنگ استعمال کرو مثلا کبھی بیوز دی رولان دی خبری مخال بزنسمن دی بزنس کے خپل جذبې د کلي د ګراشي په درې میاشتې صرف هغه جذبې چېرته زو دنیا خلکو ته خلکو چې زو خپله خاوره موخی نو خبره علما یو ځای ډېره ډېره زیاتې خوښي وه که دا بلډنګ سازونه نه دا بهر دنیا یې نه دا پرېږدي که هر ملک لاړ شي اوږده اوږده بلډنګز دي صفایي ده رولز ریګولیشن هر څه برابر دی که دا خړه پړه خاوره ده که ګډه وړه خاوره ده که ګډوډ خلک دي خو دا زمون دي دا زموږ خپل دي هر انسان دا فرض یو واځي نه کوم دا ویل نو کسان چې دین د چاچې له ګر فالو دي دا هر انسان سټیزن اف پاکستان دا هر انسان دا فرض دي چې د مرګ نه مخکې مخکې د خاورې نه ستول دي دا څه نه دي بس را پیدا شو ورڅ څه به کوم وي په یو ځکه په فیس د ورا د پیسې موږ ته دي ورڅ یو مرش په خبره ده دا مرګ نه مخکې دا هر انسان دا فرض جوړ دی چې د خاورې نه ستول دي په دې کې څه ورکول دي که شاعران حضرات دي ادیبان دی، سوشل ورکرز دی، بلاگر دی، پینٹرز دی، سوشل ورکرز دی دا هر یو کس زمون کار یو دی سوچو کہ زمون کار مقصد زمون یو دی فیلڈ ام جدا دی کہ ایڈوکیشن کی سو کار کول غواڑی سوشل ورک کی سو کار کول غواڑی مقصد زمون یو دی مقصد څه دی دا خوری د پاره کار کول ندی با لازم نه تفنه گئی نو دې دا خوشاله شو حمزه دې ډېر مننه تاسو تاسو د پوره ټیم الله دې چې دا د غونډې جوړی دي او دا لوکل هیرو سیستم دی او دا کار ګورنمنت دی چې حمزه کې د شو شیرو فاونډیشن دی دا ګورنمنت کار دی چې خلک یې اپریشیټ کوي خو د بد نصیبۍ سره کوم بیا سوالي نو دا وایي زموږ نه نقل لري دا د مسلې روا دی روان دي کې دا راځي چې هم ګورنمنت کار دی چې خلک یې اپریشیټ کوي دو حوصله افزایی دی حضور شکریا دا کوم د حمزه د شیرو فاونډیشن اخر کې به شیر به د نجات د خپل مسګه جذبه می درې وطن سره او دا میمان ان شاء الله د سو ګور ژوندې ما د خوري د پاره خدمت کوم فقور باندې بنیم په کاروان کې به می دورې فقور باندې بنیم په کاروان کې به می دورې چې نن په خپل وطن وي په میدان کې به می دورې السلام علیکم ورحمت الله کار چې دې زموږ سره هغه یو ماشوم را چاچی دا پاکستان دا پارا انٹرنیشنل ایوارڈ گٹھرے دے انٹرنیشنل ایوارڈ نیشنل ہم نا پروینشنل لیول ہم نا انٹرنیشنل ایوارڈ او دا حلی عمر اتم اتکار دے یو یلی ماشوم دا ایڈلا لا یقینی جدا سو گرانی گئی اگے پیو میچ کی سعودی دی شکست ورکو دا اگے نا پس نیکسٹ میچ کی قازقستان دی شکست ورکو او دا اگے نا پس چکر پاکستان کراغلا خپل چکن ایوارڈ او هغه د پاکستان د پرائم منسٹر عمران خان په نوم کو جوړ کړی ایوارڈ چې عمران خان په نوم کو د ماتره او پرایډن سیاست را آیچا آیا تاسو د اترو پټیرا په هغه د اوتو هم آیچا آیا چې هغه مشر خپل ما السلام علیکم ورحمۃ اللہ زما په اول را تک دای تک دریلا
کم مینا محبت چې موږ له ملاو شو ډیر شکر گزار یو دا یو چې کم ناست دی ینګسټر زه به یو څو خبرې شیر کول غواړم چې کم زه د خپل ایکسپیریئنس نه ستاسو سره شیر کوم زه چونکې زه ټریولنګ بلاګ روم تاسو به کتلي وي خو بیسیکلی زه یم یو بزنس مین زمونږ خپل یو سیټل بزنس دی خو دا بلاګینګ چې ما کم شروع کړی دی دا صرف او صرف ما د پاکستان د خپل ملک خدمت په نیت شروع کړی دی په دې کې نه زما د شهرت لاله شته نه د دولت صرف د ملک خدمت دی نو زه د نوجوان طبقې له هومم دا میسج ورکوم څنګه چې هر کس غواړي چې هغه دولت حاصل کړي شهرت حاصل کړي او عزت حاصل کړي عزت خو لازمي دی دولت کې حلال وي او شهرت کې پوز کې وي نو بیا ژوند ډیر خوند کوي نو کوشش کوئ چې په هر مرحله کې چې وایي په دین او دنیا دواړه ګټه چې کوئ چې بیلنس روان وایي د دنیا مزې دا ډېرې عرضي دي ما په خپل لږ وخت کې ډېره دنیا مې وکتله تقریبا 22 ملکونه به ما کتلي دي د هر ملک مې بیا ډېر زیات کارونه وکتل نو دومره وګرځېدو چې دې نه پس موږ ته ښکاري چې دا دنیا نوره که وګورېمو همدغه شی دی خو پکار دا ده چې په دنیا کې سړی چې راغلی دی د آخرت تیاري دپاره چې د دنیا کمې مزې هم موږ اخلو جایز دی پکار دی چې په هر ځای کې موږ خپل آخرت مخې ته کوو نو د دنیا مزو سره پکار دی چې موږ آخرت تیاري وکړو چې دنیا مو هم ښایسته وي او آخرت هم دا یو نصیحت وصیت ما خپل ګڼلو خپل ینګسټر لا چې د دنیا په لالچو کې ډېر زیات مه ډوبېږئ کله کله به دومره لرې پسې لاړ شئ چې کیدی شي دولت هم حاصل کوي شهرت هم حاصل کوي خو عزت هم بېللی وي او کله کله به په دنیا کې دومره کامیابه شوي وای دومره به مخکې تلي وای چې اخري کې خبرېږئ نو د آخرت کې به ناکامه شوي وای نو میانروي سره ژوند تېروئ او الله تعالی د موږ ټولو له د نیک اعمالو د کامیابو ژوندونو د آخرت او دنیاوي دواړو کامیابي راکړي طاهر انٹرنیشنل ٹریولز ستاسو خپل خار بټخیل کې د همیشه پشان دا کال هم عمرو کوي د خپل بجټ عین مطابق کو ستاسو خواهش وي د عمرې سعادت حاصلول نو هم نن د طاهر انٹرنیشنل ٹریول سره رابطه وکړئ د عمرې پیکیج وی او کو ټیکټ طاهر انٹرنیشنل ٹریول بدر کوي تاسو لا د کم نه کم ریټ د حرم شریف بالکل نږدې رهائش او آرام دې ایئر کنډیشن ٹرانسپورٹ 3 سٹار 4 سٹار 5 سٹار اکانومی او لگجری عمر پیکیجونا دستیاب دی زمون قابل اعتماد او پروفیشنل سٹاپ بوی تاسو تا سترگی پلار او دا دین علاوہ که تاسو دوبئی چینا ملیشیا تایلینڈ یا دا دنیا هر ملک تا ویزٹ کول غواړی هم نن طاهر انٹرنیشنل ٹریول سر رابطو کئی طاهر انٹرنیشنل ٹریولز مین بازار بٹخیلا رابطہ نمبر 09324100014100015 اور واٹس ایپ نمبر دے 0333334436 ہم نن رابطہ کریں